السلام علیکم قدرمنو ملګرو، امید لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ او خوشاله یې. قدرمنو، تاسو سره یو تازه خبر شریکوم چې د مردان په کاټلنګ سیمه کې کوم ماشوم بی ګناه وژل شوی او د هغه د قتل ظالمان مجرمان پولیسو گرفتار کړی دي. د معلوماتو درکول نه وړاندې زموږ چینل خان کلیک خامخا سبسکرایب کړئ چې زموږ راتلونکي معلومات او خبرونه هم تاسو ته په اسانۍ دررسیږي. دغه قاتلان څوک دي او په خپلو خبرو کې څه ویلي دي، دا ټول معلومات را سره په همدې ویډیو کې وګورئ چې قاتلانو ولې داسې کار کړی او د قاتلانو خبرې هم واورئ. د اسماعیل غوندې ښکلی ماشوم چې په کاټلنګ کې وژل شوی و او د وژل کېدو نه مخکې په هغه باندې ډیر زیات تشدد هم شوی و. قاتلان یې نور څوک نه و، بلکې د هغه خپل کرایدار و چې هغوی سره نږدې د هغوی په کور کې اوسېدل. چې د پولیسو په وینا قاتلانو ویلي دي چې دې ماشوم موږ ته کنځل کړی و او په همدې وجه باندې دغه کورنۍ چې پکې ښځه، خاوند او لور شامله ده په شریکه یې دغه د ګل غوندې ماشوم اول وژلی دی او بیا یې د هغه لاش په نیر کې غورځولی دی. دغه دردونکې واقعه په 25 دسمبر باندې مخې ته راغلې وه چې قاتلان یې هم ډیر زر ونیول شول، خو پولیسو دغه ملزمان میډیا ته وړاندې نه کړل او نه یې ترې انټرویو واخیسته چې د دې قتل شاته نور څه پټ مقاصد و چې دومره ښکلی او قابل ماشوم وژل شو. آیا تر کومې به داسې ظلم شروع وي او ماشومانو سره به ناروا زیاتي او د هغوی قتلونه شروع وي؟ داسې ظالمانو له مخونه پټول نه دي پکار، بلکې د دوی شکلونه ټولې دنیا ته ښودل پکار دي چې سبا څوک داسې کار ونه کړي او چې بیا داسې دریدناګان خلک وپیژني او دوی په لاره هم روان وي. نو چې خلک وایي چې دا هغه ظالم و چې ماشوم سره یې ناروا زیاتی کړی، یا یې وژلی دی او یا یې کوم بیګناه انسان قتل کړی دی. اسماعیل د دریم جماعت طالب علم او یو ډیر قابل ماشوم و چې ټوله کورنۍ یې په غم او ویر کېناسته. خو د دې ماشوم دپاره د کاټلنګ ټولو خلکو ډیر لوی احتجاجونه وکړل، نو ځکه خو پولیس هم په حرکت کې راغلل او قاتل یې گرفتار کو. د افسوس خبره ده چې قاتلان نیول کېږي او جیلونه ترې ډکېږي، تر کومه به دا تماشا روانه وي؟ موږ بیا هم وایو چې تر څو داسې درندګان سریام پانسي نه شي، د داسې خلکو مخه نیول او داسې خلک پوهول ډیر ګران کار دی. هغه متل دی چې کږه خوله په سوک سمیږي، نو دې وحشیانو ته هم داسې سزا ورکول پکار دي چې ټول خلک ترې عبرت واخلي. دا خبر هم دومره و. که غواړئ چې په آینده کې زموږ د هرې راتلونکې ویډیو خبر تاسو ته درکړل شي، نو زموږ چینل خان کلیک درسره خامخا سبسکرایب کړئ، ورسره خوا کې د ګنټې نشان هم وهئ. تر بیا مو په لوی الله سپارم. د الله پامان.